په کم کور کې سي غم پیش سي یا وپات وسي او ته دغه د کور خدمت وکې د خوراک او د شک خدمت وکې او د کفن دفن د جنازې خدمت وکې نو دا یا ساته الله به تا هیڅکله خراب نه کړي. سړی چې د غریبانو خیال ساتي، کم سړی چې د میلمنو خدمت کوي، کم سړی چې په مصیبتونو کې د خلکو سره ودرېږي، کم سړی چې په غمونو کې د خلکو سره ولاړ وي، د هغه غم کور والا سره مدد کوي. په کم کور کې سي غم پیش سي یا وپات وسي او ته دغه د کور خدمت وکې د خوراک او د شک خدمت یې وکې او د کفن دفن د جنازې خدمت یې وکې نو دا یا ساته الله به تا هیڅکله خراب نه کړي. الله جل جلاله به تا هم په دې دنیا کامیابه کړي او هم به دې په آخرت کې کامیابه کړي. او الله جو به تا ته ډېر غټ اجر او ثوابونه درکړي. دا یاد ساته څوک چې د بل مسلمان مدد کوي، که هغه په غم کې وي، که په مصیبت کې وي، او که هغه داسې یو بل مجبوري کې ته دغه خدمت وکې، دغه سره کومک او مدد وکې، الله جل جلاله به ستا مدد کوي. داسې ډېر خلک ستا چې د ده امسایه وي یا د ده قریب وي، هغه کور کې غم پیش شي نو دی ځان نه خبروي، نه دغه کور حال احوال کوي، نه دغه په غم کې ځان وشریکوي، نو دا به هیڅکله کامیابه نه سي. کامیابه به هغه څوک وي چې د یو چا سره غم شریک کوي. کامیابه به هغه څوک سي چې دی د غریبانو خیال وساتي، دی د میلمنو خدمت وکړي، او دی د مسافرو خدمت وکړي، او دی د هغه د غم د کور والا و خدمت وکي. الله به دې هیڅکله خراب نه کړي.